دا بیرونه دې په کې وکړې دي کنه دا ښه دا مې ونه دینم په دې منس کې ټیم مو کوي دې ټایم هغه واه دا دا هغه څنګه به کارځان ټیمونه راوا چې یو ټیم وکړل او راوا یې دې یو به ګورو چې یو ما دا سر نه بار سر لا نه وځي خبر پورا سرمانا نمبر ایک